زما جامو کښې پیوند ولید ورکړي عکس پورې مې یار وخندل او زما د مینې له کیسې خبر څه له ډېره کاره راته پلار وخندل زما د مینې له کیسې خبر څه له ډېره کاره راته پلار وخندل او اوس یو سنجیده غوندې غزل چې د رنجو خال یمه د کښلو په اوربل کې پټ یم د رنجو خال یمه د کښلو په اوربل کې پټ یم زه نزاکت یمه لیدنه څه غزل کې پټ یم د رنجو خال یمه د کښلو په اوربل کې پټ یم زه نزاکت یمه لیدنه څه غزل کې پټ یم او شعر ده چې زما د شعر وړانګې به ما اخر در وپېژني زما د شعر وړانګې به ما اخر در وپېژني څه پېښور نه که لږ لرې په ګومل کې پټ یم زما د شعر وړانګې به ما اخر در وپېژني څه پېښور نه که لږ لرې په ګومل کې پټ یم او شعر ده چې غږېږې نورو سره پام دې دی زما په لوري محبوب شاه صاحب غږېږې نورو سره پام دې دی زما په لوري زه لکه یاد درته په هر یو محفل کې پټ یم او امید صاحب شعر ده چې زما خوشبو په دیوالونو دراړېږي که نه زما خوشبو په دیوالونو دراړېږي که نه زه ستا په ورک کښې د ببریو په ځنګل کې پټ یم زما خوشبو په دیوالونو دراړېږي که نه زه ستا په ورک کښې د ببریو په ځنګل کې پټ یم او مستانه صاحب شعر ده چې دعا کوه که واپس راغلمه نو ستا به یمه دعا کوه که واپس راغلمه نو ستا به یمه جانانه لا خو په ګردونو د مزل کې پټ یم دعا کوه که واپس راغلمه نو ستا به یمه جانانه لا خو په ګردونو د مزل کې پټ یم او انور خان صاحب شعر ده چې زه خو تنده یمه جنګېږم مخامخ مخامخ زه خو تنده یمه جنګېږم مخامخ مخامخ زه څه زړه نه یم چې له ډاره په ګوګل کې پټ یم عارف سلطان صاحب ته زه خو تنده یمه جنګېږم مخامخ مخامخ زه څه زړه نه یم چې له ډاره په ګوګل کې پټ یم او نامعلوم صاحب مقطع ده چې مهجوره اوس مې د زخمونو نه ډیوې جوړې دي مهجوره اوس مې د زخمونو نه ډیوې جوړې دي نه په خیبر کښې ګمنام نه په کابل کې پټ یم ډېره مننه